زما فضل مولا نوم دی او دا نیو افیسر کالونی په نادن بایپاس د رزاق روډ سره سیټي یونیورسيټي شاته مونږ دلته کې تقریبا یو 15 میاشتې کېږي چې کډه روډ لري کورم نه جوړ کړی دی که نه نو دلته چې موږ راغلو دلته خو د بجلي لوډ شیډینګ هم ډېر زیات دی د ورځې چې کم دی 2 غنټې وي او 1 غنټه نه وي کله کله په روډ باندې کار کېږي نو ټوله ورځ هم بجلي نه وي لوډ شیډینګ مسله هم ده او د بجلي د بل مسله هم ده بل هم نشو پرې چکولی ځکه چې کاروبارونه شته نه کاروبارونه خراب دي که نه او نو په دې وجه چې کم دی د سولر سیسټم ولګولو نارت پولا سره موږ رابطه وکړه هغوی بیا زموږ کور ته راغله زموږ کور یې وکتو بیا هغوی چې کم دی زموږ لوډ معلومات وکړو چې ستاسو څونه لوډ دی دا نه نو د هغې مطابق بیا ته یې ویل چې تاسو 6 کیلو واټ ولګوئ نو بیا 6 کیلو واټ سیسټم یې موږ ته ولګولو دی په درې ورځو کې دننه موږ ته سیسټم چالو کړو سٹارټ کې هو لکه موږ په دې شینو باندې نه پوهېدو که نه چې دا څنګه چل دی هغه څنګه چل دی نو چې موږ ورته ټلیفون وکړو بیا به دې کس رولېږلو چک بیا کړو نیټ میټرنګ راته لګولی دی دې میاشت کې 441 روپۍ راغلي دي بعضې خلک تا ته یو شی یاد کړي بیا بل ولګوي نو دې تا ته چې څه خبرو کړي هماغه کار هم درله کوي NanoArth والا باندې چې کوم دی موږ مطمئن